اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ربي زدني علما اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا لا تقربوا الصلاه وانتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون سلمانان ورونو الله تعالى دې موږ تاسو ټول ته خپل رضا او دیدار نصیب کړي دې موږ تاسو بحث دا څو مورز دا په مانزه باندې کوو او مانزه کې دې تر رسیدلې په سورته فاتحه دې سورته فاتحه کې حکم چې دا فرض او واجب دې مسله تیرو ورسه دې امام نه به وایو کبینه وایو دا مسله هم تیرسې واقعات خلف امام ورته وایي وسه سورت مساله هم واچ دا مکی دا یا دو کرت نازل ده دغه الحمدلله تا په احادیث کې ډیر نمونه خستل سوي دي تقریبا 400 پورې دا سورت فاتحه نمونه لري او کثرت الاسامی تدل على عظمت المسمى چې د چا نمونه ډیر وي هغه په مسمى په عظمت او په لوی دلالت کوي کدا الحمدلله کې کمالات نه وای یو لوی صورت نه وای د برکاتو نه ډک صورت نه وای دومره نمونه با په احادیث کې یا په قران پاک کې نه ورته اخیستل کېده ګوره دې ته یو سورته فاتحه وای زکه افتتاح د قران پاک په دی باندې کیږي سورته صلات ورته ویل کیږي زکه مانزه کې تلاوت کیږي الحمدلله سورته شکر ورته ویل کیږي زکه شکر په کې ادا سوی الحمدلله حمد په خپل باندې د الله شکر ده سورته دعا ورته ویل کیږي زکه دعا کې د اهدنا الصراط المستقيم دا دعا ده اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم دا دعا ده دې ته سورته شفاء او یو او سورته شافيه الفاظ فرق لري سورته شفاء ورته ویل کیږي ها او شافيه هم ده او رسول الله صلى الله عليه وسلم وای چې سورته الحمدلله شفاء من كل داء دا د هر بیماری نه شفاء ده او اختیار وزغه موږ ناس ته خلقو ذهنونه دا نه مانی چې الحمدلله دومره اختیار شفاء ده اسې خپل یو عقلي خبره وکم خوښ ډاکټرانو ته چلار سي تا ته ګولې لیکي چې دغه ګولې ستاسو د مرز لپاره دوا ده بیا څنګه د تپریزه موخي ښا څنګه درته پریزه مخه چې دغه پریز بم کوي کور ته چراسو دومره اعتقاد په برابر مساتلې وي چې را پوښتنهم کو چې رښتیا دا د یو غا استعمال کړ چې د خوش ډاکټر ته خبره کړې و وای کني وي یعنی دغه خوش چې کومه د وخانه کې او ډاکټر وغه د خبره وکړي چې دا ستاسو بیماری دی پر شفا ده خو په خدای قسم ده چې رسول الله دی الحمدلله متعلق ویلې دي چې دا د بیماری هرې بیماری شفا ده زم راځي دا رسول الله خبره تم دومره وګوري څومره چې د خوش ډاکټر ته په دوي کې په سرګه ګوري دی باندې مې اعتقاد وکړ وستوي چې ما خو ډیر دمونه په وګړه په الحمدلله باندې خو الله علم دې کته اعتقاد یو بروپین ګولې ورته لري یا دې پیناډول دا دې پیناډول ګولې په اعتبار چې ته الحمدلله ته وګوري چې دا درد قراري او دا الحمدلله باندې زه دم وکم دا بم شفا لا ورکې دې پیناډول ګولې په سرګه ورته وګوره دا اعتقاد دسی وساته زکه مونږ ته حدیث کې دې راځي خدای دې سړی دعاګانې ال تقبلی وانتو موقنون بالاجابه حدیث کې راغلی چې تاسو یقین خو په قبلې دوه لري او ټول ورځې ما وبخې دې مې وبخې یقین مکه په اجابه ته قبلې دوه باندې الا نه قبلې ان الله لا يقبل الدعاء عن قلب لا خدای دې غافل سره دعاګانې نه قبلې ښا نو زه به خبره ته وکم کوم سړی چې کوم قسم بيماري لري دا خاص کر شکر غلا ډیر غي زه چل دا توته سبي یو ګلاس وبره واخر په نهاره دا الحمدلله ور باندې وای مخته ورسته درود شریف ور باندې وای په دا اعتقاد دسی جوړ ک لکه ما درته ویلې چې د خوځ د ډاکټر په دوي باندې څومره اعتقاد لري دومره خو په کار ده وکي یعنی پیغمبر خبره ته غزراسته دومره چې اعتقاد وکي و نه کړی ته وای نو مسله دی اعتقاد به کور باندې کاند پیغمبر په خبره دا تاسو یقیني زړه کې منئ چې الحمدلله ته رسول الله ویلي شفا ده ها عزیز وان چې بیمار اول بیمار کې سي اول به رسول الله نه پوښتنه وکړو دا رسول الله نسخه به استعمال کو
کدا نو سو بیا بده خوش ډاکټر ته ورزو چې کم جوړ کی خا چې غا دوا یو خوره او د سپین خوړې دوا یم در کی چا ته جوړ کړی نو بیا به خر جوړ شي خا سپین خوړه د کوټه خوړه ده ځکه ها وټه خوړه چې شریک کنه ذکر ته معلومات تا اعلی عالم د چې په دغه سر ورته وګورو کار جوړی خا یو ګلاس وبره واخلی دا در ته رښتیا خبره کوم یو ګلاس وبره واخل الحمدلله مخته ورسته درود شریف وې دوه کرته وې درې کرته درود خو پیځنه تاسو وایا اللهم صل علی محمد وعلى ال محمد کما صلیت علی ابراهیم وعلى ال ابراهیم دینه خو به ترين درود نشته دا دوه درې کرته مخته وې دوه درې کرته ورسته درې کرته الحمدلله وې کبه جدیر اعتقاد نه برابر یو کرته خو چې وې کنه زت سویل نه سنت به دا بیماری ته ګوره ها زید ال سپیکر ټیټ او یو دا دی الحمدلله سره پسند کې شپږ آیاتونه تاسو قران پاک کې دي شفاء لري تاسو ولا بیا را سخت کړل لخه آسان دي و شفاء للناس وننزل من القران ما هو شفاء ورحمه للمؤمنين ويشفي صدور قوم مؤمنين واذا مرضت فهو يشفين قل هو للذين امنوا هدى وشفاء يخرج من بطونها شراب مختلف الوان فيه شفاء ان شاء الله نبي رانا فاطم دا شپږ آیاتونه دي شفاء لري دا ور سره زم کوي ها او بسم الله ورته وي ته بیا دغه بیماری وو پورې ورځو دا کار ته وکا شکر والا ته انت دا وو ورځو دا کار وکا خیر د کار درونه کې ګل را ته وکا چیرې مولا ټول دې په دروغ خبرې کولې ها خو دومره به اعتقاد برابرې څومره چې دې په ګولې برابرې ګور چې اعتقاد نه برابر دي ما په خبرو باندې د رسول الله په خبرو باندې تاسو دا وځه مولا دروغ وایي الله علم دې چې سړی ته ډاکټر وایي چې هغه د وې استعمالې نو تاسو مې کې بیمارانه چې ته دا نسخه استعمال کړ ورځ پورې تاسو دا کار وکړي هر سبا یو ګلاس وبره واخلې مخته ورسره درود وایي یا درې کرات الحمدلله وایي یا وکړه ته تا خوخه او دغه آیات الشفاء ورسره زم که ها آیات الشفاء ټول جه کې لیکل شوی دی ښا ګوره آیات الشفاء د لا علاج بیماروي د لپاره یو بهترین علاج دی دا شپږ آیاتونه غالب لیکل شوی دی شفاء للناس قل هو للذین آمنوا هدى وشفاء يخرج من بطونها شراب مختلف الوان فيه شفاء رزقنا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ويشفي صدور قوم مؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين دا آیاتونه ورسره زم کا او الحمدلله وای کدا نه درځي د الحمدلله خو مپریدا ما ته خو رسول الله د سی ویلی دی ها خدام و نا فاتحه الشفاء من كل داء الحمدلله د هر بیماری نه شفاء ده او یو چل کدا وای چې ټول کور می صحت من سی خپل کور والا باندې که زور لري هغه ته وای چې کله ماته ترکاری په خې کنا دا ترکاری وته ور پاودس کې په الحمدلله باندې د موخه دا ترکاری بغیر څه ده ها دا غیر ته وای ورته ویل خو ولا کسي ما ته کوئی تاسو نرتوب معلوم ده دل تر اته ناراض یا ته ډیر تکړه نه یاست دا ورته ورته په الحمدلله باندې د موا او بیا د ماشومان او تور کوا ډیر کار به دي جوړي ښا ځان کچا په کورونا کې دا کار کړی کې دي چې کورونا بیماری نه بچوي کدا کار چا کړی کنه خپل کور کې په الحمدلله باندې وبدم کوله یا ترکاری او ډوډۍ او دا په دم کوله شاید چې کورونا په جوار کې وا خو د پکور کې بنوا خو بهر هر ټول اخیسی یو لري د خلکو له اسبابونه ارتفاع وسره چې اسباب کار نه ورکی کورونا د سې بيماري ده ښا او چې کوم شه دارو الاسباب ته لار علیږي غاسباب وی د څه کار نه کوي الله چې شعر علیږي پښتو وي او اسباب نه دي دا دارو الاسباب دا دارو الاسباب چې دا کار کوي کورونا ولا لا علاج بيماري ده خدا خبر هم ته زینت کې کافرانو راکړل مونږ ورسره ډول وه مونږ وې چې لختیا وې لا علاج بيماري ده دا کار نه ورکی چې هغه څه مړ کېږي خامخا نه نه دا غلط ده دا د مونږ ذهن خرابو چې دا مسلمانانو کې څومره اعتقاد په خپل قران او په احادیثو ده بارها زدانه دا سورته شاف شفا مرته ویل کېږي شافیه مرته ویل کېږي دې ته اساس د قران بنیاد د قران هم وې دې سوره فاتحه ته کافیه هم وای کافی وافیه هم ورته وای سوره حمد هم ورته وای څه اوس ګور سوره سوال ذکر ورته کی چې سوال کې سویدا سوره کنز خزانه سوره خزانه
د ټول قران پاک خزانه پدې کې د اجمالی ټول قران په الحمدلله کې ده. ام القران هم ورته ویل سوی ده، د قران مور. او سبع المثانی هم ورته ویل کې لقد اتیناک سبع من المثانی والقران العظیم، ګوره والقران العظیم حتی د پر سبع المثانی باندې، یعنی د ټول قران اجمال اجمالا په دې الحمدلله کې ده. د ته سبع مثانی وی و سورتونه، مثانی معنی مکرر، یعنی نزول مکرر ده یا په مانځه کې تکرار په الحمدلله کېږي. دا د سورة فاتحې نمونه و. او نور مې واضح کړی دا ترجمه یې کوم ده الحمدلله، خو چې ترجمه یې کوم بله ورځ بیا غواړم. موږ ټول زده دي، موږ الحمدلله استادان یو، محصلین یو. دا خو هسې ځان دپاره تاسو ته وایم چې موږ هم زده شي وه چې هلته کې مانځه کې وایو په توجه یې لمونځ کوو. زه چې دا مونځ به ډېر زړه باندې اثر ونه کړي چې الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، دین به هم تاسو تیزوئ، تاسو خو ډېره کزده ده که نه؟ څومره زرزرې کوي دا خلک لمونځونه، چې ښه یې نه یې زده نو دا بیا ویلی شي دشي، خو ښه یې زده کړې ده. الحمدلله وایه، ټول ثنا او صفت ثابت لله. چا ته ثابت دي؟ ها الحمدلله ثنا او صفت ثابت ته چا دپاره؟ حسی الله رب العالمین، چه رب دی کائناتو ده. رب تبلیغ و شای الی الکمال تدریجا، رب دی تویل کیگی تربیت، تبلیغ دی شای دا شای برسه کمال تا تدریجا. منگو تاسو چه دا علمون دل تکو دا تربیت ده، ولی تبلیغ شای الی الکمال تدریجا. گور چلور کاری خواری دی سرو کل پسلورم کاری پاریخ کرده خواه، خوچه زان پاریخ کرده کتی پاریخ کرده ولی که دا پتم لگیگی خواه. ما ته خو اوس ټول معلومات ده ښه جناب استاد، او د تاسو هم راته معلومات ډېر په هغه باندې فراغت غونډه مې ده ښه. دا حالات چې زه ګورم وایم چټي ما خواري وکړلې، خو زه صحیح ده بیا وایي چې یاره ته دا زموږ محصلین او د استادانو دا خواري نه منې، خو خواري اوس ما در کړي دي چې څومره خواري سوې ده ښه. چې پې وم نه نیسي خواري نه ده سوې، دا دعا کوي چې پې خلاص شي. که یو وری قیامت په ورځ استاد ما الله ودرو چې تا محاصل سره څومره خواري کړې ده، د بیت المال څومره سرمایه در باندې تللې ده، او محاصل ته ویل چې الله دې ځکه غرقه چې تا دی را لېږلی وي، پلار را لېږلی وي، او دلته دېره کړی وي، او څومره در باندې خرچې وکړلی شي، یا پلار در باندې وکړي، یا حکومت تا څه علم کړی، ته به دا ورته وایې چې ما ټوله ورځ فیسبوک کوته او دا ډمتوب مې کوو خو. د محاصل به دغه جواب وي، او د استاد چې هر څنګه جواب وي هغه والا که ماته پته لګېږي. نو د دې به چې پوښتنه کې کامیاب شي که نه، بس دا غټه لاسته راوړنه ده ښه. الحمدلله هغه تربیه چا ته وایي؟ تبلیغ و شی الی الکمال تدریجا، یعنی الحمد و ثنا و صفت ثابت ته الله دپاره رب العالمین، چې رب د کائناتو ده. رب د عالمین جمع د عالم ده. زه داسې اسانه ترجیب وکړو، ما یعلم به الله، عالم دې تل کېږي چې الله پې پېژندل کېږي. موږ تاسو موجود یو که نه؟ دا کائنات موجود دی. که یو سړی د غره په سر کې پیدا شي، هیڅوک هم ونه ویني، درې ورځې د بلوغ تیرې شولې او د ایمان رانه وړ، دا سړی مؤاخذه کیږي. ځکه دلته رسول انسانی شته، عقل، عقل دلته دا خبره کوي چې دا لوی کائنات دې دپاره یو څوک موجود شته، دی به دومره عقیده ساتي ښه. نو علم دغه ته ویل کیږي، ما یعلم به الله، چې خدای پې وپېژندل شي ښه. رب العالمین، چې رب د مخلوقاتو ده. همداسې ترجمه کیږي که نه؟ هسې رب الرحمن، چې الله مهربان ده. دنیا کې په مسلمانانو په کافرانو، او په رحمان کې مې خبره کړې ده، دغه خلاصه ده. الرحیم، هسې الله چې مهربان ده. په آخرت کې فقط په مسلمانانو باندې، په کافرانو باندې رحم شته؟ په کافرانو باندې الله تعالی رحم نه کوي. دنیا کې په مسلمان هم کوي، په کافر هم کوي. کافرانو باندې لا رحمونه دي الله ډیر دي، ځکه دا دنیا د دوی لپاره ده، او د مسلمان لپاره خو دنیا نه ده. که دنیا کې خو مسلمان ا دنیا سجن المؤمن و جنة الكافر. د کافر ځکه جنت ته، چې د کافر تاسې د توجیه ته وګورئ، چې دا د حدیث توجیه درته کومه. رسول الله خو داسې ویلي چې دنیا سجن المؤمن. وایه څنګه دي ویلي؟ مؤمن لپاره دا جیل ده. رښتیا ووایه، جیل کې چې جیلي داخل شي جیل ته، په خپل مرضی حرکات سکنات کوي، که هغه مالک د جیل چې رئیس ده، د هغه رئیس باندې کینی هم جګیږي، هم خوراک هم کوي، مونځ هم کوي د هغه رئیس په امر باندې. همداسې ده، همداسې به په خپل اختیار کوی سي. یو شی مسلمان چې دنیا کې اوسیږي که د خپل د رب ذوالجلال په حکم باندې به کته او پورته کیږي.
خپلک حرکت سیده کوي هم الله رسول ته ګوري کبه اگست طرف ته تاویږي الله رسول ته الله رسول نبی اجازه تاخلي ښا که خوراک کوي هم الله رسول به مطرح وي کبه اچا سره غږیږي الله رسول مطرح وي کبه پانتون کې منصب او استاذي کوي تحصیل کوي هم د الله د رسول نبی اجازه چې په کوم طریقې وکم دغه بندیخانه ده او کافر هغه خو داسې دي لکه حیوانات چې له کور نه یې وباسي هغه بیا خپل او پردی پټی نه پیژني چې کوم پټی کې ښه واښه وي ده طبیعت یې ومني همغه پټی ته ځي ښه ځکه یې کافر دپاره جنت ته ښه ولکم فیها ما تشتهی انفسکم چې زړه څه وغواړي هغه کوي نو د مسلمان او د کافر دغه فرق څو که هر مسلمان په دنیا کې اوسیږي په خپل اختیار باندې کار نشي کولی دا به یو چانه مشوره اخلي یو چا خبرې ته به غوږ نیسي که هغه محاصل وي که استاذ وي که رئیس وي که عالم وي که پیر وي که هره څوک وي یو ورې به د چانه اجازه اخلي دنیا کې بیا بهغه نه بعد حرکات سکنات کوي دغه د بندیخانې معنا ده نو خبره مې د مهربانۍ کوله الله مهربانه ده دنیا کې په مسلمانانو کافرانو او رحیم الله مهربان ده په آخرت کې په مؤمنانو مالک یوم الدین داسې الله چې مالک د ورځې د جزا ده دین جزا ته وایي هغه کومه ورځ ده ای خلکو د الله تعالی خو مالک د ورځې د قیامت نه ده فقط د دغو ورځو چې د موت شپې او سبا کو ورځې سبا کو د دې مالک هم ده خو دا تخصیص ځکه الله وکړ چې نه یوه ورځ داسې را روانه ده چې یو ورې راسي بیا نه راځي او تر اوسه راغلې نه ده زما په خبره پوه شي یوه ورځ ده چې یو ورې راسي بیا بله ورځ داسې تاسو لرئ او راغلې ده تر اوسه لا راغلې نه ده دا کومه ورځ ده دا د قیامت ورځ ده نو دا یو امتیازي ورځ ده ما دې په خدای قسم یې چې په دې امتیازي ورځ کې به هر انسان پښیمانه کېږي کچا ډیر اعمال کړی والله پښیمانه به وي چې کاشکې مې لږ ډیر کړی وای او کچا ډیر کم کړی دی یا ګناه کړی دی هغه خو به ډیر پښیمانه د علامه ابن سیرین رحمه الله وای وای که د قیامت په ورځ ماته الله ووایي چې جنت ته داخل سه ستا خوښه جنت ته داخلیږي او که دوه رکعته لمونځ کول غواړې وایي زه به جنت ته نه داخلیږم خو اول به دوه رکعته لمونځ وکړم چې کالا اختیار راکړي وایي دا ولې وای په دې جنت کې زما رضایت ته چې زه داخل سم او په دې دوه رکعته مانځه کې د رب العالمین رضایت ته او هغه رضایت بیا په آخرت کې نشته دغه یو که الله سره مرور سولې دلته بیا جوړه نه کېږي آخرت کې دا ورځ کې بیا جوړه چې څومره محنت کوشش وکړي په دغه ورځ جوړه نه کېږي بیا او که دلنه دېژې نه دې جوړه وي وړله چې په هر څومره تکالیفو کې الله جوړه کوي ښه نو دا داسې ورځ ده سخته ورځ به یې زه وایم بربند به یاستو که څرنګه دا محاصله زما په دې خبره داسې دا ټول دې بربند شو او د ژبې دا پوهنتون کې دې خوښ یو او دومره سختي تکالیف دې راشي چې ټولو اسمان ته سترګې نیولي او یو په بل سره ځان نه خبرو دا به ډېر تکلیف نه یي یا ایها الناس انکم تحشرون الی الله حفاة مشاة عریانا غرلا ناسونه ته بهم یو بربند بهم یو خیبله به هم یو ها او ناسونه ته به یو الله ته به روان یو بیا به قضاوت او محکمه هم څوک کوي الله وکړي دلته که محکمه وي خو والي سره هم که تعلق وي ورته چې دغه قاضي صاحب ته ټلیفون وکړه هله چې لږ ګزاره راسره وکړي ښه رئیس ته وکړه هلته بیا چا ته ټلیفون کوو هلته چا ټلیفون نهسي صرف تو به یې عمل به وي ولا دا ورځ رښتیا راتلو والا ده نه رښتیا وویل دا راتلو والا ده ډېره سخته ورځ ده ده ادې ما دې په خدای قسم یې چې ادې سره به تعارف نه غواړي مور سره مور به هم دا تعارف چې بچی را نږدې نه شي الله دې دې غر کې کومه حسنه نیکۍ رانه ونه غواړي ته به هم دا وایې چې مور را سره نږدې نه شي کومه نیکۍ رانه وغوښتله بیا یې څنګه کوم او زه دې ته تیار نه یم چې مور ته دا مور ځکه یادوم چې د مور نه به ګران مخلوق زه وینه نور که ستا او څومره عجز مخلوق ده څومره رحمدل مخلوق ده دې ته به هم ته همکاري نه شي کولی نو دا ډېره سخته ورځ ده یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه و صاحبته و بنیه هر سړی به د بل نه تښتي ښه دلته دا الحمدلله کې داسې وایي مالک یوم الدین ایاک نعبد الله ته موږ داسې وایي موږ خاص کر تا ته عبادت کوو
اهتاء ويا چه پمانزه ولار او دا جمله ويا كان عبدو او دو رکات منز که دل تا دا سروالی ولار وی یا وزیر او دا منز که پا سنجیده منز که ذهن که دی داوی چه دایم وی چه دا خون ولا کم و تا داین سره دا دا سره دروغزن ندا نرکتی ويا دا دروغزن ندا دا سره ولار دا خبر الله سر سنگ وکرلا چه یا کان عبدو ما تا ترجمه نرازی مولیست تو ويا من خاص کر تا تا عبادت کر اشتیا وی خاص کری اللہ تاو که وزیر تیبو که رئیس تیبو نکه یا دسی کمزوری که زوین چه قمقلی تاس بیا خپا کی گوی دا ولی دسی وی تا قمقلی ندا پا خلو بانده وی یا که نعبود خو معلومی گی دا خبر سی یا پا ترجمه نپویگی یا یم دا غسی بیا قل که پا ترجمه نپویگی دا یو قمقلی کپا ترجمه پویگی او بیا هم دسی که چی یا کان عبودو اللہ تاوی او خدی گوری و هو ما کم اینا ما کنتم در سرده او دروغ ورطوی اللہ دی غر کنو تا کلا یا کان عبودوی تا خواه وزیر مطرح کرده ولا نو کم زوری ده اشتاوی یا چه داغ سی دوکی او دروغ من مور سرو کو پا دره مورز من پا چپل ونو ولی او اللہ تعالی بیام صبر آده که ورکی که ویدالی ونی خلق دی چونی دی چونی پا دی چونو سکه یعنی الله مون سره ځان ناغه کوي کنه د دې قابل مونږ نه یو چې مونږ یو ورځ پاتې شو ته هر ورځ دوکا کوا دا هم ولا غلطه هر ورځ دروغ ورته وای په خلی باندې یا کان عبدو و او بیا عمل کې څرنګه وي نو دا هو ولا مشکلات لري دا خبره و خلک له سوچو کې دا ما په خبرو باندې یا کان عبدو ترجمه مې څنګه وکړه خاص کر مونږ ته عبادت کو تقدیم دې ما حق او تاخير يفيد الحصر والاختصاص دا مفعول به مقدم سوی د دې لپاره چ خاص کر من کا ته عبادت کو او بیا ته وی و ایاک نستعین رئیسم وای مدیرم وای استادم وای من په ټول امور کې تا نه طلب دی معاونت او دی مهمات کو رښتیا خبرې په دا خپل علم باندې ډیر اتکا او اعتماد دا کپالا ولا کی دا خپل علم ډیر اعتماد دا بیا تاسو تضمین کې پټ ولا چی هغه من په دې کې ډیګری لرو ښا اغه موږ په دې باندې ډېر غټ اعتماد او اسباب دي نام دروغ وای ها استاد ته وای چې زه خو قدری قدری سړی ولی یو مجیر سړی غیر حاضر کی ته دغه ته وګورو د قدری دا د قران اعلان ته غوږ نه دی ولی فوق کل ذی علم علیم فوق کل ذی علم علیم او په ایمان وای د موږ د علم دا دغه دیوال نه خو چې دو یو فوټ عرض لري شاته شی ګوري ته ولک علمي او کبی او کما حق او چې مات رسول الله څنګه ویلی دي چې قزا حاجت دی وسی هغه سی پی پیګو په هغه طریقه باندې چې مات الله او رسول ویلی دا په قزا حاجت کول نه پیګو او ډوډۍ نه وای ډوډۍ په خوراک ولا کې پیګو په خلکو ځان سره گزاره کول په کار دی ښا دا موږ چې په مانځ کې وای ایاک نستعين په ټول کارونو کې موږ دی الله نه معاونت غواړو ښا هیڅ کم په دنیا کې پوره کېدای نشي چې دی الله نه معاونت ونه غواړي په هر شي کې سوا دی الله نه یو کار هم نکی که کیږي نه خامخا کیږي و خلکو قدرت کار کوی سي دولت اچې ځواني علم سوا دی الله نه دا عقیده جوړه کوي کنه یا کانا بو د څه معنا خاص کرتا ته عبادت کو نوریا مکه کوي من صدق و یرای فقد اشرک من صلى و یرای فقد اشرک مونږ کې یوریا پکې کې شپ ده یو پټ شرک نه دی الله سره یو پټ شریک جوړې دی قیامت پرز بالا درته وای نبی ابو وزیر چې ګرځي مولا رئیس چې ګرځي ثواب نه درکې نور به مطعونی عیب به خلک درته شرمېږي نه چې دومره لوی ذات ته دی عبادت نه کوي بل مخلوق ته دی کاو او په ټول کارونه کې چې ما وی نه تواړې ها دیو الله نه و یا کان عبد و یا کان استعین خاص کر مونتانه په ټول عمر کې معاونت غواړو ښا وای ما ته نور راځي په دې بباس نو کوم اهدنا الصراط المستقيم ني غلا را ته وخه ښا هم دې معنا ده اهدنا الصراط المستقيم ني غلا را ته وخه استقامت درې قسمه ده د اخلاق او د عقاید او د افعال او غبره ده خپل ترجمه ته زم اهدنا الصراط المستقيم دا ني غلا را دي چا اوس ګوره دلته خوده شي رئیس په ني غلا روان ده دماغه ښه خبره ده رئیس تاسو مولا هم ده دا په نیغه لا روان درازي په دغه نه الله نه منځ کې دا غواړو نه یا وزیر دا یا بل دا نه
من برازی چې معنی قران چې قران فرصه بس قران به پښتنه وکړو چې دا دلته کې دا منسکون کې د شوی څنګه ویل منسکون کې اهدنا الصراط المستقيم یا الله ته مون ته وخیا نی غلاره و صراط الذين انعمت عليهم لا رديغه کسانو چې خدای تا ور باندې انعام کړی دا وزا خلق معلومه ول پکار دی ها چې دا انعام الله پچا کړی دا و هغه څنګه د تاسو ها من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا ای دو غاندی والی دا و الله و دې دو غاندی والی دې راکړه وحسن اولئك و دې دو غاندی والی دې راکړه ما ته پته ونه لګی غاندی والا نه څوک راته ثابت کړ چې دنیا کې په کار د کڅوک غاندی والی کوي او کاندی والی غواړي د چا به غواړي غږیږي ها من النبيين والصديقين ها والشهداء والصالحين او دې کمزوري باندې وي چې څلور دې څلور غاندی والان الله ذکر کړه ها او دی کې دی یو چا باندې وال نشي نو ټول مونږ په دروغو کړای ها په خلکو دا خبره چې زه کوم تاسو ما سره پیږی کنه همدغه انا په دغه باندې خدای انعام کړی دا چا باندې ها من النبيين وصديقين وشهداء ها وصالحين ير وزیر خدای لای والی دی پانځي او دی پانتون رئیس نه ای دوه باندې والی کوا کار جوړ بیا رئیس هم ته ښه وزیر هم ته او الله باندې دی الله انعامات هم تا ته متوجه دي خان دی والیم دا الله وای د څه ویل وحسنه ارمان د قران سره ولی په دې صادق زبنه غږیږي من ته الله ویل وحسنه اولایک رفیقه و دې دوه باندې والی ډیره ښه ده په خدای هم دغه ترجمه ده وحسنه اولایک رفیقه و دا ډیر خان دی والان دي دې په نقش قدم روان سي دا دی والی به ډیر دائمی وي نتیجه به ورکي مسمره به وي او کبیا دي دي خلکو سره انډیوالي ونه کړل والله چې ورځ به د قیامت پر ورځ وي چې کاش کې ما دي دي انډیوال منځ کې بعد المشرقين مشرق او د مغرب منځ کې فاصله وي خو چې پلانی بدبخت سره می تعلق نه وي ساتلې ښا چې نبیانو په طریقه روانه سي صدیقینو په طریقه روانه سي د شهداو په طریقه روانه سي او د صالحانو او که عقاید خرافي وي سره ته ګرځي را ګرځي والله یو ورځ به پکې معنی کې په خپل ملګرتیا چې دغه می ثبت کړی دی ښا نو الله وایي دغه کسانو باندې والی وغواړي او بیا نور څنګه وایي زما اجمال وکړه الحمدلله ټول زده ده غیر المغضوب علیهم یا الله باندې والی نه غواړم دغه خلکو چې غضب پکړلې شوی ده دا ټول مفسرین چې راخلي غیر المغضوب علیهم دا يهود کوي ښا و دا يهود باندې والی نه مم وساته مانځکه دغه معنا نه ده ولا الضالين دي گمراهان و ندا كل مفسرين واجب